هوایي وخت په هوا کړی یمه د چا جفا بې وفا کړی یمه ستا نه ګیله وکړم د څه خبرې زه خپلو سترګو خطا کړی یمه بیا مې چلونه ورته ټول وبخل بیا یې په چل ول رضا کړی یمه تا نه اشنا کړم ستا وس دغه و غم دې په نه را اشنا کړی یمه ساده سړی د یوې لارې یمه ځان ته د هسې بلا کړی یمه ناصره زر بشي رسوا په جهان چا چې په کلي رسوا کړی یمه چې په ځان پورې مې کلک ونیسه ځان مې کړه جانانه پردی مې مه پرېږده جانان مې که جانانه زه ستا دپاره پاتې یم د وخت سره د تلو نه لږ تنګ لږ ننګ وکړه د ځان سره روان مې کړه جانانه لږ ننګ وکړه د ځان سره روان مې کړه جانانه قربان دې شم ستا نادانو سترګو خو هوښیار کم هوښیار را وګوره نادان مې کړه جانانه په دې ګرانه ګرانۍ کې زما ګرانه یاره په سر راته لاس کېږده مړه ګران مې که جانانه د شک په نظر سره هر څوک راته راګوري معنا مې وکړه هر چاته بیان مې که جانانه راځه د پاکې مینې ابتدا را سره وکړه غزل مې کړه سپرلی مې کړه ارمان مې کړه جانانه ناصر که مصور او که شاعر یم خو ستا یم ته هم زما شاعر شه حیران مې کړه جانانه کاش که ته صرف زما وې که زما د درد دوا وې دا به ښه وې کاش چې ته صرف زما وې دا به ښه وې که زما د درد دوا وې دا به ښه وې ستا په حسن مې قسم دی مهربانه که په ما وې دا به ښه وې کاش که ستا غمونه ټول زما په سر وې خوشحالي مې ټوله ستا وې دا به ښه وې کاش که زه ستا په بدن کې لکه سا وې ته زما بدن کې سا وې دا به ښه وې کاش چې څومره دې زه غواړم په دعا کې داسې ماله په دعا وې دا به ښه وې او کاش چې ستا ټوله غصه په یو رقیب وي ما د پاره په خندا وې دا به ښه وې او کاش چې زه ناصر په تا څومره شیدا یم دومره ته په ما شیدا وې دا به ښه وې چا را نظمکه چا اسمان ونیو مونږه بس لمبو ته ځان ونیو پرونو کې خو په اوږه راته لاس نن یې زما نه پرې ګریوان ونیو او داسې سپک سترګو کې واغېستمه لکه چې غلی په میدان ونیو د جنت لار رانه مولا ونیوه د ژوندانه حق رانه خان ونیو ګورم خو نه راګوري یو نظر هم وینم خو سپین تندی یې وران ونیو هغه چې غیږ مې وه غربت ونیوه هغه چې زړه مې و ارمان ونیو خدای مې دې مل شي چې کمزوره یمه سر مې اوچت مزل مې ګران ونیو چې موده پس مې تا پوښتنه وکړه ناصره زړه مې سم خفګان ونیو د ناصر خټک صاحب کلام دی ټولو ملګرو ته په پوښتنه مینه باندې ډالۍ وي او خدای دې وکړي چې ستاسو خوښ شي او دغه خانو انتظار چینل دی تاسو یې ګورئ ستاسو به خوښ شوی هم وي بس خپل خیال ساتئ ملګرو او دغه کلیوال ماحول دی نو یقین مې دی چې دغه کلامونه به ستاسو خوښ شوي انشاءالله او الله مو ښه ساته آباد د ځان په خوا کې د خوښ نه یم ستا نیت داسې دی ته داسې نه وې خو زما سپېره قسمت داسې دی په حال مې جاړي خو اوبه راته ګوټ نه راکوي لتن د مرم د نادیده خلقو مالت داسې دی زما ګیلې زمانه مخکې تا زمانه وکړي د کم ټګمار نه دې زده کړی سیاست داسې دی زما خراب طبیعت دې سم کړلو په دوه خبرو جادوګر نه یې په ایمان خو ستا طبیعت داسې دی تا پرون وې په خندا چې لیونی به دې کړم راشه نن وګوره زما ټول حقیقت داسې دی ژوند به مې ډېر شي خو یو ځلې چې د هیر کم اشنا خو نه هېرېږي را په غاړه مصیبت داسې دی او لکه د هجر نه مې ګناه نه مې قصور شته خو نن بیا خپئ که مرم نو مرم به ستا پرې څه ستا خو عادت داسې دی او کله د مخکې په شان پاتې نه دی ورک ناصره اوس ترې راکړې نغاړې خلک ځي حالت داسې دی ټولو ملګرو ته د ناصر خټک صاحب دغه کلام ټولو ملګرو ته ډالۍ دی او خدای دې وکړي چې تاسو خوښ شي آباد اوسئ